ترنو لیدون خو بیا هم سړی مشي ایا تاسو فکر نه کوئ چې اوس یو ډول په دغو کارو سره ولسی جرګه کې هم عقدی را پیدا شوی ولسی جرګه به هم تر هغه حد پورې زور ووهي چې وسې رسیږي یعنی یو ډول به حکومت هم سرخوږی جوړ کړي دغه سې احساس به ولسی جرګه کې هم شته کنه نه زه فکر کوم زه موږ د سرکښینستو یو شمېر وکیلان چې موږ سرکښینستو موږ ول چې حکومت غواړي چې ولسی جرګه ضعیف کړي کمزور کړي نه تنها دا چې ضعیب کې کمزور کې بې عزته کې دا د ملت کور دی د دې بې عزتي د افغانستان د ټول ملت بې عزتي ده دا چې پارلمان ته وزیران او رئیس جمهور په یو لاس باندې پیسې ورکوي او په بل لاس باندې هغه ډیر کم شمیر ته ډیر کم اشخاص ته پیسې ورکوي او بیا بیرته همدا په شکل د فشار پر ولسی جرګه باندې کاروي موږ به د دې مخنیوي څنګه کوو موږ د دې ملت ته عزت او د ابرو خیال څنګه کوو نو موږ دا فیصله وکړه چې موږ به د خپل ځان را شروع کوو شخصا ما د اول ورځ څخه د کریسا په وخت کې هم دروسه پرې د پارلمان کې د فساد خلاف ژغ پورته کاوی در نه پورې بیا خوشبختانه چې بیا ماوین صاحب ماین نور یو شمېر دوستان موږ سره کښېناستو بیا دغه و چې ماین چې کله د ولسی جرګې لومړی ماوین سو هغه د افغانستان د پارلمان په تاریخ کې په 14 کلنه دوره کې بلکې قدر ته چې په تیر کمو ممالک کې چې پارلمان لري دا به لومړی ځل وي چې ماوین د خپلې ادارې رئیس چې دی مکنینه کوي رئیس دی هغه په فساد باندې د اسنادو او شواهدو سره د دارالانشا رئیس د اسنادو او شواهدو سره لوی څارنوالي ته معرفي کوي او بلکې نه ته نه چې معرفي کوي د قانون د تطبیق لپاره چې حکومت یې نه مني حکومت لوی څارنوال د فساد د یو معلوم یو ښکارا دوسیه څخه ځان دوری کوي او نه د دارالانشا رئیس او نه د ولسی جرګې رئیس نه پرېږدي چې څارنوالي تحقیق وکړي که چیرې څارنوالي تحقیق وکړي د دې ویره دا ده چې دغه کسان به ټول هغه رازونه افشا کړي چې د حکومت دستوري کړي دي په ولسی جرګه کې او بله خبره دا ده د موجوده رئیس په موجودګۍ کې حکومت په دې توانېدلی و چې د ولسی جرګې پرېکړې نادیده ونیسي د ولسی جرګې چیغې بخاري هغه نادیده ونیسي د ولسی جرګې چې کم فشار دی پر اجرایه قوه باندې هغه همدغسې ضعیف او کمزوره وساتي تر څو رئیس جمهور 26 قوانین چې د ولسی جرګې د خوا څخه تصویب شوي دي او د مشرانو جرګې د خوا څخه تایید شوي دي هغه توشیح کړي او د قانون په رسمي جریده کې باید نشر کړي همدا د همدې رئیس د پارلمان چې د دې سره ورور رئیس د ګمرک بل ورور ورته والي بلې ولسوال بلې قومندان دا رقم د وزیرانو سره په معاملو کې شکیل او د یو څو خاص وکیلانو په توسط باندې په پارلمان یرغمال کړی یعنې دغه خاص یو څو شمېر وکیلان ټول پارلمان ګروګان کړی و ستاسو خی تلف شوی ده نو موږ باندې چې نن د چورلمان نوم ایښوول کېږي خو د یو څو بې وجدانه کسان په هر اداره کې وي د هغو په وجه پر موږ د چورلمانو یوي صاحب کله چې وزیر ته رایه ورکوي نو یوازې تاسو او خپل خدای پوهیږئ چې منفي او یا هم مثبت رایه ورکوي دا بیا یو شمېر ډېر محدود وکیلان څنګه پر تاسو باندې نفوذ درلودلی شي یعنې هدف مې تاسو نه په نورو غړو باندې وشي مثبت رایه د وزیرانو رایه ورکوم دا ډېر مهمه نه ده ځکه چې موږ ګورو دا اوس تاسو وګورئ چې حکومت د رخصتۍ په وخت کې چې شل شپې بعد یا میاشت بعد پارلمان رخصت کیږي د بودیجه خلاف د قانون دی میاشت ځندول مشترستول او بیا وزیرانم په داسې وخت کې باندې راستي چې ولسی جرګه د یو طرف د بودیجه په دغه باندې مسور په د بل طرف د وزیرانو ماری پکې د قطعیه مسله د قطعیه مسله ده بل خبره دا ده چې بیا جمهور ماوین راځي او د افغانستان حالات چې دی هغه اساس ګڼي خطرناک ګڼي او بیا یعنی موږ د وزیرانو سره اساسیت نه لرو ای بیسه بیا په بل ډول وایم چې دغه وزیران چې اوس در معرفي شو وروسته نه هم یاشتو نه د دې حکومت او پولیسي جرګه کې یو شمېر وکیلانو پر همغږي خی معرفي شوی دی په داسې اساس وخت کې چې تاسو یعنی ټوله ولسی جرګه یو ډول اخفال کړی دا د دې لپاره معرفي شو چې یو خدای و چې نړیوال فشارونه هم پر حکومت باندې زیات و دوم خبر دا د پارلمان هم مطبوعات او میډیا هم په دې کې ډېر مهم رول ادا کوي
بل په صدیرش وزیرانو کې پنځپالس وزیران سرپرست خپل حکومت هم سرپرست نو دا ټول هغه ستونزې وي چې حکومت اوس نړیوال ډونران ورته وایي چې ستا یو بحران نه دی چې موږ یې مخه ونیسو ستا د لومړي معاون سره حالات بحراني دي ستونزې دي ورسره جوړې دي ستا د خپل داخل حکومت شپاړس کسه وزیران چې دي هغه سرپرست دي ستا د لوی جرګې بحران چې د افغانستان ملت ټول اوس نور د بنبست څخه د وتلو دپاره د موجوده خطرناک حالات د نامعلوم حالات څخه د وتلو دپاره لویه جرګه غواړي همدا رقم موږ په کندهار کې ډېره لویه او تاریخي غونډه لرو چې په دې کې به د افغانستان د مختلفو ولایتونو د ولایتي شورا قومي مشران سیاسیون دا پکې اشتراک وکړي چې دا غونډه به د دې دپاره وي چې په حکومت کې شامل یو شمېر کړی چې قومي سمتي او ژبني تعصباتو ته لمن وي او بلکې موږ یو شمېر پښتانه په سپوکو سپورو دوی ته مجبوره کوي په توهین دوی ته مجبوره کوي چې باید د تاجک ازبک او هزاره ورور په مقابل کې ودرېږو او د حکومت سره در پښو ونیسو جنرال دوستم ورسره بې عزت کړو در پښو یې ورسره ونیسو دوی یې د ځان په ګټه بولي موږ یې د ملت په ګټه نه بولو موږ د افغانستان د آینده په ګټه نه بولو موږ موجوده حالات د دې تحمل نسو کولای چې د یو طرفه به د نړیوالې نیابتي جګړې قربانیان یو د بل طرفه به لس فیصد په مواد مخدر باندې اخته یو پنځوس فیصد به بېروزګاري لري پنځوس فیصد خار به هم د افغانستان د خلکو او د نړیوالو د دښمنانو او د نړیوالو تروریستي ډلو په لاس کې وي هره ورځ د افغانستان د امنیتي ادارو څخه تر سل نفر بالاتر ځوانان شهیدان لرو د وطن څخه د ځوان نسل فرار لرو بیا د نوښت په داسې حالات کې راولاړ شو قومي سمتي او ژبني تعصباتو ته د لمن وو او بیا د یو لومړی معاون د مملکت چې رئیس جمهور د پیسې لومړی معاون استفاده جنې وکړل د هغه د رایې څخه استفاده وکړل نن یې هغه سره سیاسي توتیې ورته جوړې ستونزې سره جوړې یعنی موږ د دې په عموم کې د نه چې موږ د فرد یعنی د فرد دفاع کوو د فرد دفاع نه ده چې موږ د جنرال دوستم یا د استاد عطا یا د حکومت نورو مخالفینو دفاع کوو نه بلکې موږ وایو چې حکومت کې دومره توانایي باید موجوده وي چې په بحراني حالات کې مشترک جبر رامنځته کړي رئیس جمهور د نړیوال نیابتي جګړې ته پام ورواړي د ملکي تلفاتو مخه ونیسي د امنیتي ارګانونو د تلفاتو مخه ونیسي د فساد مخه ونیسي د چور مخه ونیول سي خلکو د روزګار زمینه برابره سي د بیروزګاری په کچه کې کموالی راسي د معرف پر کیفیت باندې باید تمرکز وسي د بودیجې پر مصارف باندې باید تمرکز وسي وزیران دې ته مجبور کړل سي چې د پدې بیروزګاری حالات کې د اجراءات اصولي او قانوني پر ځای باندې اجراءات وکړ کور کار دوی معنی وی لري یا اجرا د کار ده بل یا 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 بهانه ده دغه مسله ته چې تاسو اشاره وکړه داسې ویل کیږي چې هغه لوی لوري مثلا جمعیت چې عطا محمد نور وسره ستونزې را پیدا کړي جنبش چې دوستان وسره ستونزې پیدا کړي محقق یا وحدت چې وسره ستونزې پیدا کړي دغه لوري دغه ستونزې د دې لپاره څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې زمون خلور ته باید غږ د دې لپاره وچته و چې خلور ته لاړ شي دوی عملا وایي حکومت ته سرخوګای پیدا کړی دی دوی او د حکومت ترمنځ د پیسو او یا هم د قراردادونو د وزیر په مقرر د امکاناتو د اخیستلو په منځ باندې ستونزه ده نه د ملت د خیر لپاره سکه د بیلګې په توګه کله چې د عطا محمد نور او د حکومت ترمنځ روابط د یوې پنځلس ورځو لپاره سکه ښه شوه نو دا ویل کېدل چې هلته یو ډول سرمایه کنګل شوی اختار ورکړ شوی ده او دغه سرمایه د کنګل نه کنګل کېدو لپاره دلته په حکومت کې اته ته وویل چې موږ ته به وزارتونه راکوي وښنه برخبر راکوي حتی دا هم وویل شو چې په راتلونکو ټاکنو کې به عطا محمد نور د ولسمشر سره درېږي تاسو فکر نه کوئ چې د قدرت په سر جګړه ده د ملت د خیر لپاره څه جګړه نه ده کومه خبره ده چې د چې که حکومت یا ډاکټر صاحب اشرف غني یا ډاکټر صاحب عبدالله تاسو به ملت ثابته کړی وای چې زه د پلانکی غله او د پیسو غشتونکې مخه نیسم نو ما په بدل کې دغه سړی راوستي چې دا نه غلا کوي دا نه رشوت اخی دا نه چور کوي دا نه چپاول کوي یعنی کدی هغه بهانه وکي نو بیا په عمل کې مې ورته ښکاره کینو او کدی په خپل د تدارکاتو ملي کمیسیون جوړوي او په راز د کار کې په خپل راځي او هم خارجان او هم څوک چې کاروباریان دي د کمپنیانو خاوندان دي
څوک چې تجارت کوي هغه په د هغو شکایت د چورچه په اول فیصدي لوړه سوې ده د بیروزګاری کچه لوړه سوې ده د پروژو تش په نامو نمونه د مطبوعاتو د میډیا د لارې اعلان سوي دي مګر یوه پروژه تاسو ماته راوښیاست چې هغه عملی کار پرې سوی دی او د دې حکومت چې په اول د جوزا د اساسي قانون مطابق چې د دیالسوتو چې اوس یعنی د درې کاله اته میاشتې پردي نمه شروع ده یعنی د درو میاشتو بعد د حکومت خپل د حکومتي دوره چې څلور کلنه دوره ده دا پای ته رسیږي او حکومت په پنځم کال کې داخل کیږي نو چې حکومت په څلور کاله کې نه د یو بند ابتتاح وکړه د جوړېدلو نه د یو لوی شهره د جوړېدلو نه د یو کارخانې د جوړېدلو نه د یو شهرک د جوړېدلو فقط په تیلو په قراردادونو کې ډېر مهم رول ادا کړی دی هغه چې پخوا غوښتل نن یې خپلواک غلا کوي نن یې اقلیل حاکمي غلا کوي نن یې د ښارسازۍ وزیر غلا کوي نن یې سلام رحیمي غلا کوي نن یې خپله د رئیس جمهور اخشیان غلا کوي نو هغه چې ورته ګوري جنگ پر اخور سي جنگ چې پر اخور سي تلفات چې دی هغه ملت ورکوي بدبخت کیږي ملت نو دلته بیا زموږ دپاره دا بیا موږ سره اسناد موجود وي شواهد موجود وي دلایل موجود وي د دواړو طرفونو څخه شکایتونه موږ ته رارسیږي دواړو طرف د یو بل په مقابل کې اسناد موږ ته راوړي نو بیا موږ چې هغو ته وګورو موږ وایو چې نو د یو سړي دوې لونې وت سوي وي نو دی ډېر وخت بعد ورځي بیا د خسره څه پوښتنه کوي د یوې نوم شاو د بولې دا ګوله نو د خسر د خپلو لوڼو په باره کې چې وت سوي دي ډېر وخت بعد پلار پسې ورغلی دي پوښتنه جن کوي چې زما د کور په کارونو کې شاشه ده که ګوله خسر چې ډېر په تنګ جن راغلی و مخ یې جن واړوي و نه شاشه ده نه ګوله مه یوه مینې مه بله نو کله چې بیا موږ د شیو د ګولې در مابین ته په کوکو بیا موږ په دې پوهېږو چې نه دغه چې هغو ته د حکومت دپاره د سرخوږۍ نوم ورکوي یا دا وایي چې موږ بینک اکاونټونه بند کړي دي یا دا وایي چې موږ بر دوی مستقلې جزرې بندې کړي دي یا دا وایي چې پلانکې ته پخوا د کرزي ته په وخت کې دومره معاش ورکړل سوی دي موږ دا ملي خزانې ته راوګرځولې اما په حقیقت کې دواړه یو شی دي مګر د سلو کالو وږي دي چې په سل کاله نه مړېږي هغو یو پنځلس شپاړس کاله شوروا په دې منسلوا چې د امریکا راتلل د شرکو د غرب په منسلوا کې چې د جهاد او وخت څخه بیا تر اوسه پورې دواړې ډلې د یوه د کوپن په نامه منسلوا خوړل چې د روسانو څخه یې اخیستله نورو د راشن او د کومک په نامه چې د امریکا او د غرب څخه یې اخیستل دا منسلوا جنګ در اوسه پر روان دی نو بیا د ملت خیر لپاره نه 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 د ملت خیر لپاره دی الله جل جلاله موږ خوار کی چې یو پیسد کار حکومت وکي او موږ بسترګې پر پټو یو پیسد کار ولې به پر پټو دا حکومت په چاست خجوړ حکومت دا کار نه کوي ولې دغه اړخ چې هلته ګټي په زیان کې دي یعنی ګټي په درولې دي ګټي خپل ځان ته راړولې دي نو دا هم د ملت لپاره څه د خیر اقدام نه کوي خدا چې دي چې دی خو یو شی دی خو یو د بل سره تړون هم ځا کړی دی دوی خو د افغانستان د خلکو اراده در پښو لاندې کړې ده دوی خو د افغانستان د اساسي قانون تمثیل نه دی کړی دوی خو د افغانستان د اساسي قانون سپکاوی کړی دی دا اوس بله له اساسي قانون تعلق دی که نه دی صرف په جزایي وخت کې کار کوي په عملي د حکومت او د نظام په جوړېدلو کې چې موسس او بنیادګزار د اساسي قانون چې دی هغه د نظام دی مګر اوس صرف اساسي قانون په جزایي وخت کې پاتې دی نور په هیڅ کې نهشته اوس د موجوده پارلمان او د مشرانو جرګې مشروعیت د قانون له مخې څنګه دی د موجوده حکومت د وحدت ملي په نامه باندې دی د قانون نمخ کې د دین د دې مشروعیت چی شي دی نو کله چې یو مشروع پارلمان او دستوري محکمې او عالی شورا ته ترای ورکوي کله چې یو مشروع پارلمان د اجرایه قوې وزیران ترای ورکوي او کله چې یو نامشروع چې مشروعیت قانوني ثابت نه وي د هغه اجرایه قوې وزیر د پارلمان څخه رای اخی د پارلمان څخه بودیجه تصویبوي د پارلمان څخه قوانین تصویبوي او بیا ورته احترام هم نه کوي نو اوس خو بل له اساسي قانون په اصل کې اساسي قانون تعلق دی صرف د حکومت پایا صرف په جزایی قوه کې چې د غم د بیچاره د غریب او د دیو ډیر کمزوري سړي د پاره چې د هغه د پاره د نور خو په کل کې اساسي قانون تعلق دی نظام پل دی د په دې خاطر خو موږ تشویش لرو نگرانی لرو ولی موږ لوی جرګه غواړو یعنی د لوی جرګې د غوښتلو عادت نورم دا دی چې موږ حکومت کولای شي هیڅ ډول شرایط د لوی جرګې راوړلو لپاره سره برابر نه دي تاسو وایي چې برابر دي آیا رښتیا هم برابر دي کله دي برابر اوس موږ څنګه بیا د تولار چې موږ یو مشروع پارلمان ولرو موږ څنګه بیا د تولار چې موږ د حکومت قانوني مشروعیت ثابت شي
لوی جرګه ورته ثابتول شي یعنی بل څه لار نه حلسته کله انتخابات موضوعي چیرې کې انتخابات وسدی د بدخشان اته ولسوالی سکوت ولسوالی اته او یا په صد تعدید تخار کندوز بغلان جوزجان پاریاب سرپل غور بادغیس هرات شیندند پارا کندهار هلمند تاسو خپل ویني دای څه دي چې زه د ځان غاډه خو له دغه سقوط شو ولسوالي او بیا هم د مخالفینو تر نفوس لاندې ولسوالي او سیمو نه به څنګه به د خلکو استازي راشو د لوی جرګي ګډونوال بشي او یو پریکړه وګور یو د رایګری موضوع ده چې باید 50 جمع یو یعنی کته شل میلیون رای ورکون کې ولري حدی اقل نړیوال سټانډرډ معیارونه د دې چې باید ستا یو ولس میلیون دولس میلیون دیارلس میلیون افغانان راوځي د خپل سرنوشت په متعلق مندي رای کار کی یا بل پر پارلمان ته چې ستا وکیل راځي په 200 رای یا په 300 رای یا په 500 رای او هغه هم در سوال لاندې وي هغه باندې هم د تکلیف نوم وي هغه باندې هم بیا لارې بندې وي بحراني وي نو بیا د داسې یو انتخابات چې د موجوده ګور اوس موږ خو که د پارلماني انتخاباتو کې د افغانستان د موجوده بنبست او د بحران مخه نیول کیږي نو موږ وایو چې مطلق حکومت اجرایه قوه ولې د درو کلو را په دې باندې نه توانېږي چې انتخابات وکړي بیا اوس زه دا سبا غواړم انتخابات هېڅ خبره پکې نه کوم که چیرې په تېرو اتو کلونو کې ما کې دومره توانایي موجوده و چې ما د خپل وطن د ملي منافعو څخه د دفاع لپاره مبارزه کړې وي رشوت مې نه اخیستې غلا مې نه کړې چور مې چپاول مې نه کړې نو زه د ملت څخه څه ویره لرم او بیا که ویره جن لرم نو بیا ملت او حکومت دواړه په دې مکلف دي چې خپل سرنوشت په متعلق باندې چې زما څه په خطر کې دي یا د پارلمان څه په خطر کې دي یا د موجوده حکومت څه په خطر کې دي د دې په مقابل کې ودرېږي چې ورور نستام مشروعیت ثابت دي نستام مشروعیت ثابت دي ته دوه په یو د بل سره په تقابل کې دوی کوای لري او دا نور کوای په ټول ملت باندې معاصرات چول دي نو تاسو موږ د پاره قابل د قبول نه اس ځکه چې د امریکا او د هندستان د امریکا او د روسیې نه به تی جګړه زما د اولادونو او زما د مملکت د ځوانانو ژوند اخلي د هندستان او د پاکستان نه به تی جګړه زما د اولادونو او زما د بچانو ژوند اخلي د ایران او د سعودي ګوره ته پروند استاد ماکی خبري په ایران کې واورېدل نو کله چې ستا لومړی ماوین د خپل ما ماوین نه وي د خپل د وحدت ملي د حکومت ماوین چې یو په ایران کې ناست دی چې د اجرایي رئیس لومړی ماوین دی او د رئیس جمهور لومړی ماوین په ترکیه کې ناست دی اجرایي رئیس په امریکا کې چکرې وایي د رئیس جمهور په دلته ناست دی نو آیا د استاد محقق خبرې چې پرون د په ایران کې کړې دي دا د سعودي عربو او د ایران در مابین چې کومه جګړه په ماغه سیمه کې دلته روانه ده زما د بچانو د افغانستان د ملت ژوند ته ګواښ نه پېښي یو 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 پردي جګړه په بلوی لاس باندې خپل وطن ته راوړنګ نه دی همدار کند د مواد مخدر سره جګړه د بیروزګاری سره جګړه دا او د حکومت مسولیت دی چې دا د دې د قانون مطابق د دې مخه ونیسي د نیابتي جګړو مخه ونیسي د طالبانو په مسلې ته اشاره وکړه زه لږ زره دغه مسله له افغانستان له جغرافي څخه و بس لږ زره لوړ شي لږ زره لوی شي هغه پر دې معنی کله چې دغه حکومت جوړښت سره نظر واچوي نو سړی سره د توجه یعنی دغه فکر سره راځي چې ګویا نړیواله د سیاست د افغانستان د حکومت او یا هم د افغانانو د کمزورتیا لپاره سکه تر ټولو ښه نتیجه هم دغه د ملي یووالي حکومت رامنځته شو په 2009 کال کې هم همدغه غوښتل خو په خاني ولسمشر یو ډول یو ډول مخاومت وکاو دغه مجرای ریاست ونه منل شو خو کله چې د امنیتي تړون مسله رامنځته کیږي داسې راپورونه هم خپاره شو حتی غیر رسمي حالت کې ځین وکیلانو دا ویل چې هو له امریکای سره یو ډول معامله وشو دی ولسی جرګې چې د پیسو په مقابل کې او د وخت د غزیدو په مقابل کې به امنیتي تړون دی ولسی جرګې له لوري تصویبیږي نو کله چې امریکای په دغه ډول یو معاملو باندې ذهن را جوړ کړی و چې اولی په حکومت کې بل حکومت رامنځته کړي بیا د ولسی جرګې هغه ارزښت او قانوني ارزښت یې تر پښو لاندې که دوی ته امتیازي کلونه په نظر کې ونیول او بیا یې د امنیتي تړون په مقابل کې دوی ته پیسې ورکړي فکر نه کوي چې لویه دسیسه د دوی د لویو اهدافو د پلیتابه او د پرمختګ لپاره سکه دا ده چې نن موږ په خپل منځ کې نه جوړیږو او لوی قدرتونه به د موږ د بې اتفاقۍ له امله خپلو لویو پروژو ته دلته د رسېدو لپاره سکه هڅې کوي بلې هو دوی خارجیانو په افغانستان کې یو رئیس جمهور نه غوښتي چې هغه د افغانستان د ملت په ګټه باندې خبرې وکړي هغه پروجکټ منیجران غوښتل چې څلور پروجکټ منیجران دوی اوس لري په موجوده حکومت کې شامل
کدی یو آزاد مستقل او خودمختار رئیس جمهور غوښتي نو بدی د افغانستان کې د پاکو شفافو سري او سرتاسري انتخاباتو لپاره زمینه برابر کړې وای باوجود د دې چې په سوونه میلیون ډالر مو باندې مصرفای دی په افغانستان کې یو خودمختار او مستقل پارلمان چې د ملت ور باندې اعتماد موجود وي باور ور باندې موجود وي او په ملت کې په اولس کې تعلقات ولري د شی ولري هغه د خپل ځان په ګټه باندې نه بولي تاسو وګورئ دی د کاله صرف اریانا سعید او دا رقم د اریانا سعید رقم څو دا چې خواننده ورته وایست که غزلچان ورته وایست چې ورته حواس خان په دې باندې په سوونه میلیونو ډالر مصرفوي پر مجلو پر رسالو پر کوم په نامه د سم په نامه د ژبې په نامه باندې اتلس زره جوازونه وزارت عدلیې ورکړي دي اما د یو سیاسي حزب سره حکومت په دې مکلف نه دی چې د یوې جلسې امنیت یې ونیسي کمزوری کوي یا ضعیفه کوي نو کله ځکه چې دی ته ما ته وښیه چې د افغانستان حکومت د سیاسي عذاب د تقویې دپاره څه برنامه لري هاته چې کله ته یو سیاسي حزب رجسټر کړې د وزارت عدلیې په طرزالعمل کې په قوانینو کې دا دي چې ته به په یوه کال کې په شلو ولایتونو کې دفترونه لرې در حال دا چې دی شل ولایت نه شي ساتلی درې سوه ولسوالۍ سکوت دي نیمه ولسوالۍ سکوت دي دی په سیاسي حزبونو باندې فشار راوړي نو هغه دې ته مجبوره کوي چې ورسه یو ځای پیدا کړو هرې خوا چې کوي بس شل دفتره وچل ایوبي صاحب امریکا او متحدین غواړي دا د افغان حکومت هغه متحدین چې سره ستراتیژیک او امنیتی تړون لري شته بنسټونه یې کمزوري کړل کنه نو د لوی جرګې رابللو ستر مخالف به بیا نه وي دي دا اوس ګوره د موږ په کندهار کې غونډه لرو عجیبه خبر هم دا ده چې په کندهار کې غونډه لرو حکومت تشبیه جن لري همې خارجان جن لري همې پخوانی ولسمشر جن لري موږ په دې نه پوهېږو چې په دې غونډه کې دا ترس ته ولې دی موجود څه شي چې حکومت ویره جن لري مخه نیسي هم خارجان بیره جن لري مخه نیسي هم پخوانی ولسمشر په شک شک دي دا څه خبره په کندهار کې غټه غونډه کېږي یعنی دی د حکومت کې حکومت د دې کوشش کې چې درېم داسې یو ځواک په دې وطن کې رامنځته نیسي چې زموږ او د خارجانو د دواړو په مخ کې ودرېږي او د ملت څخه راپورته شي او د ملت د دفاع دغه ځواک خو درې هم نه ده دا خو ځواک هم پخواني کسان دي مثلا د بلخ والي تاسو د غونډه کې غړي دا خو درې هم قدرت کېدای نه شي زموږ د پاره قدرت دی زموږ د پاره په دې قدرت دی چې یو سړی ماته وایي چې دغه استاد عطا د ده والي دی د د د پاره کدی مزدار ته ورځي کاغه د ته راځي دی وسر جوړ په خیر کوي کدی وسر د خکیږي بیا د خپل لاسته راوړنه غني چې د خپل والی سره جوړ رااله او که زه وسر نږدې کېږم زه سیاست وسره کوم د خپل وطن د پاره اول لاسته د پورته کوم چې څوک چې زما وسته په مابین کې د تاجک د ازبک د هزاره موضوع مترقي د زموږ نماینده نه دی ته څه وایي نو دې مای چې بل زه د پښتانه د ازبک د هزاره او د تاجک سره هیڅ نو مشکل نه لرم نو دلته اساساتونه را پورته سي حکومت مخالفت شروع کی زه وان چې وره چې ته وسر نږدې کېږي په شکل د لاسته راوړونه پیشه او چې موږ وسر نږدې کېږو ته مداخله کوي ته ته تکلیف پیدا سي ته مخ نه سي په دغه ځای موږ غواړو چې پوسو چې د څه شي دي موږ غواړو چې په اصل د قضیه کې داخل شو په اصل د قضیه کې اوس داخل یو په اصل د قضیه غواړو چې ځان پوک او خپل ملت پوک چورور دا ډلې څوک دي چې یوه ورځ د اسلام آباد څخه حرکت راو کې په کابل کې پچاس پچی کې بلوچ د واشنگټن راو کې بلوچ د مسکو راو کې بلوچ د مشهد راو کې او تلويش کال کې چې ناکام دي نه مجاهد د اسلامي نظام پر اوستلو وتوانې دي نه ملا کاکا چې د طالب په نامه تحریک جوړ کړي د شریعي نظام په پر اوست کول باندې وتوانې دي او نه د دیموکراسي او د ولسواکۍ په نامه راغلي پدې وتوانی دل چې د اولس درای احترام وکي د اولس اعتماد جلب کی او هغه اساسي قانون چې د 25 دولو تیارو په زور په فشار په واشاتې پر افغانان باندې مسلط کی هغه پدې وتوانی دل چې بل اخر په افغانستان کې آمد عدالت راولي امن راولي سول راولي نو یو څه ست هغه د چې د فرودی ومنو سلواده پر خپل ځم باندې باور زیاته مننه کوم چې په دې لري چې لمړی قانون په لې شي د افغانان ستونزې به حل شي د نړیدونکو تر بیا هم فعال سپارم خار اوسو کار